که چیرته وغواړو چې سبجیکټ پروناون په مثبت جملو کې وکاروو نو له دغه فرمول یا سټرکچر څخه استفاده کوو او سبجیکټ چې دلته وتلی دی ټو بی ورب ځای ته په همدغه تغییر سره د جملې ټول فورم یا ټول سټرکچر او شکل د مثبت یا د منفي حالت څخه سوالیه حالت ته اوښتی که چیرته غواړئ چې په ښه توګه د سبجیکټ پروناون استفاده په انګلیسي ژبه کې زده کړئ نو ستاسو تمرین په دغه کې حیاتي رول لوبوي. Hello everybody, welcome to our new lesson. I hope all is well with you. Guys, today we are going to talk about the usage of subject pronoun in English language. That how to use subject pronoun in positive sentences, in negative sentences, and moreover how to use it in an interrogative sentences and how to answer the interrogative sentence. سلامونه قدرمنو دوستانو په دې هیله چې جوړ روغ به وئ زموږ نوي درس ته ښه راغلاست. په نن درس کې غواړو په انګلیسي ژبه کې د فاعلي ضمایرو په استفادې باندې خبرې وکړو. دا څنګه کولی شو فاعلي ضمایر په مثبتو جملو منفي جملو ترڅنګ په سوالیه جملو کې استفاده کړو. نو د درس تر پایه له موږ سره پاتې شئ تر څو د فاعلي ضمایرو او د دوی د استفادې په هکله کامل معلومات ترلاسه کړئ. راځئ چې تختې ته ولاړ شو او دغه موضوع په ښه توګه هغلته روښانه کړو. تختې ته راغلو دوستانو. خو دوستانو د دې لپاره چې په انګلیسي ژبه کې فاعلي ضمایر یا سبجیکټ پروناون وکاروو نو لومړی باید د جملو په سټرکچر باندې پوه شو. دا چې چیرته موږ غواړو چې فاعلي ضمایر په مثبته جملو کې استفاده کړو باید د مثبتې جملې په سټرکچر یا فرمول باندې پوه شو. که په منفي کې کاروو باید په منفي فرمول باندې پوه شو. همدارنګه که په سوالیه کې کاروو باید د سوالیې په جوړښت یا سټرکچر باندې پوه شو. د تختې پر سر لیکل شوي دوستانو سټرکچرونه یا د دغه مختلفو جملو جوړښتونه لومړی د مثبتو جملو جوړښتونه که چیرته وغواړو چې سبجیکټ پروناون په مثبتو جملو کې وکاروو نو له دغه فرمول یا سټرکچر څخه استفاده کوو. دلته لیکل شوي دي سبجیکټ پلس ټو بی او پلس کامپلیمنٹ ورپسې په آخر کې پلس سټاپ مارک. د سبجیکټ په ځای همیشه دغه اوه سبجیکټ پروناون چې موږ وایو دا استفاده کیږي. ټو بی خو تاسو ته معلومه ده چې از ام آر دی. کامپلیمنٹ هم د جملې تکمیلونکی دی او د مثبتې جملې په وروستیو کې د سټاپ مارک یا هم نقطه ایښودل کیږي. راځو لومړی مثال ته. دلته وینو چې لیکل شوي شیز ا کوک. شیز ا کوک دا آشپزه ده. دلته تاسو ګورئ دوستانو په دغه مثال کې شي څه شی ده؟ شي چې ده سبجیکټ پروناون دی چې د ښځینه یا د مؤنث جنس لپاره استفاده کیږي. subject pronoun is هم to be verb دی چې د شي لپاره همیشه is استفاده کیږي او a cook بیا هم د جملې تکمیلونکی یا کمپلیمنت دی. راځو دویم مثال ته. دویم مثال کې لیکل شوي we are soldiers. موږ فوجیان یو. وی بیا هم subject pronoun دی. are to be verb دی او soldiers بیا هم د جملې تکمیلونکی یا کمپلیمنت دی. دریم مثال کې لیکل شوي they are students. they are students دوی شاګردان دي. بیا هم د subject pronoun are to be verb students هم د جملې تکمیلونکی. راځو اوس ګورو دا خو تانه په هغه جملو کې و چې چیرته موږ جمله مثبته وي نو دغه فرمول څخه په استفادې سره دا ډول مثالونه ورته جوړولی شو. راځو اوس ګورو څنګه کولی شو سبجیکټ پروناون په منفي جملو کې وکاروو یا په نیګیټیو سنټنسز کې. په نیګیټیو سنټنس کې باید د دغه فرمول یا د دغه سټرکچر څخه استفاده وکړو. دغه سټرکچر کې څه شی ویل شوي؟ سبجیکټ پلس ټو بی ورب پلس ناٹ پلس کامپلیمنٹ. دلته ګورئ په دغه سټرکچر کې نسبت دې ته فقط یو ناٹ ور اضافه شوی دی. ناٹ یعنی نه. ګورئ په مثال کې واضح لیکل شوی دی I am not a pilot. زه پایلوټ نه یم. دلته ګوره له to be verb څخه فقط وروسته not راځي. د دې لپاره چې سبجیکټ پروناون په منفي جملو کې وکاروو نو په دغه سټرکچر کې له to be verb څخه وروسته همیشه د not کلمه استفاده کوو. دلته بیا هم I subject pronoun, am to be verb ورپسې not او a pilot بیا هم د جملې تکمیلونکی یعنی زه پایلوټ نه یم. همدارنګه وایي چې he is not a teacher. دی استاد نه دی. دغه نارینه یا دغه هلک استاد نه دی. دلته بیا هم له to be verb څخه وروسته
not راغلی دی. په دریمه جمله کې موږ ګورو چې Ali is not a driver. همدارنګه د دغه سبجیکټ پروناونو ترڅنګ موږ کولی شو د نامه څخه هم استفاده وکړو لکه څنګه چې په دغه مثال کې لیدل کېږي Ali is not a driver. Ali ډرایور نه دی. Ali بیا هم سبجیکټ دی. is یې to be verb دی او not یې هم د دغه جملې شکل کاملا اړوي منفي حالت ته یعنی چې د نه معنا ورکوي د نو یا not معنا ورکوي او ډرایور هم بیا هم کامپلیمنت دی د جملې. په آخر کې هم تاسو ګورئ سټاپ مارک یا هم نقطه ښودل شوې ده. نو دوستانو دغه سټرکچر چې و او دغه مثالونه د منفي حالت لپاره وو. دوستانو بل سټرکچر چې دی هغه د انټراګیټیو سنټنسز لپاره دی یعنی د سوالیو جملو لپاره دی. چېرته موږ وغواړو چې سبجیکټ پروناون یا فاعلي ضمایر په سوالیه جملو کې وکاروو له دغه سټرکچر څخه باید استفاده کړو چې عبارت له to be verb plus subject plus complement plus question mark. دلته څه شی شوي د نسبت دغه پاسنیو سټرکچرونو ته فقط د to be verb او د سبجیکټ ځایونو تغییر خوړلی. مخکې to be verb دلته و اوس راغلی د جملې سر ته او سبجیکټ چې دلته و تللی د to be verb ځای ته. په همدغه تغییر سره د جملې ټول فورم یا ټول سټرکچر او شکل د مثبت یا د منفي حالت څخه سوالیه حالت ته اوښتی. نو موږ هم چېرته وغواړو چې سبجیکټ پروناونز په سوالیه جملو کې وکاروو له دغه سټرکچر څخه باید استفاده وکړو. په مثالونو کې واضح ښکاري دوستانو. لومړی مثال Are you my student? Are you my student? آیا ته زما شاګرد یې؟ دلته ګورئ to be verb بیا هم د جملې سر ته راغلی. You بیا هم سبجیکټ دی چې د to be verb ځای ته تللی. My student د جملې تکمیلونکی دی دلته. په آخر کې هم سوالیه یا question mark. نو دوستانو اوس څنګه کولی شو چې دغه سوالیه یا انټراګیټیو سنټنس ته یا دغه سوالونو ته ځوابونه ورکړو. ځوابونه دلته په شورټ انسرز ته ورکولی شو یا لنډ ځوابونه داسې ورکول کېږي. مثلا یو څوک تاسو څخه پوښتنه کوي چې Are you my student? ته زما شاګرد یې؟ ته به څه ورته وایې؟ Yes I am. که چېرته شاګرد وې هو زه ستا شاګرد یم I am. Yes I am. او که چېرته شاګرد نه وې څه به ورته وایې؟ No I'm not. No I'm not. نه زه ستا شاګرد نه یم. راځو همدارنګه دویم مثال ته. دلته بیا Is it your car? Is it your car? دا ستا موټر دی. دا ستا موټر دی. بیا هم to be verb د جملې سر ته راغلی ورپسې سبجیکټ او بیا هم کامپلیمنټ او سوالیه. دې ته څنګه ځواب ورکولی شو؟ شارټ انسر داسې ورکولی شو چې Yes it is. دلته په is باندې سوال کړی و په is باندې بیرته ځواب ورکول کېږي. Yes it is. هو دا زما موټر دی. که چېرته ستا موټر نه وي بیا به څه وایې؟ No it is not. نه دا زما موټر نه دی. راځو وروستي مثال ته. دلته لیکل شوي چې Am I a teacher? Am I a teacher? زه له احمد څخه مثلا پوښتنه کوم چې آیا زه استاد یم؟ آیا زه استاد یم؟ ځواب څنګه ورکولی شو؟ Yes you are. احمد ماته وایي هو ته استاد یې. Yes you are. او که چېرته زه استاد نه وم احمد ماته څه وایي؟ No you're not. No you're not. نو قدرمنو دوستانو دا اوس موږ د نن ورځې درس چې د سبجیکټ پروناون استفاده په انګلیسي ژبه کې مختلفو جملو د مختلفو سټرکچرونو یا فرمولونو سره وه. که چېرته غواړئ چې په ښه توګه د سبجیکټ پروناون استفاده په انګلیسي ژبه کې زده کړئ نو ستاسو تمرین په دغه کې حیاتي رول لوبوي. په خپلو کتابچو کې مختلفې جملې ټولو واړو سبجیکټ پروناون یا فاعلي ضمایرو ته ولیکئ او تمرین یې کړئ. که مو ویډیو خوښه شوې وي نو مهرباني وکړئ زموږ ویډیو در سره لایک او خپل نظریات د کومنټ په برخه کې را سره شریک کړئ. ترڅنګ یې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو هره نوې ویډیو چې موږ دلته راپورته کوو تر تاسو پورې په وخت ورسیږي او وکولای شئ زموږ سره یو ځای په کم وخت کمو امکاناتو او ښه کیفیت سره انګلیسي زده کړئ. مننه.